بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدرمن لیدونکو د تل په څیر نن بیا هم تاسې دینی لارښوونې خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د خبرونې نن نه موضوع ټول تاسې غوښتنې دي په دې معنی چې هر وخت زمون لیدونکو شکایت کوي چې ولا داسې مریض ولا هاغه سی ولا سحر را باندې شوی نن په دې باندې خبرې کوو چې په یو کور باندې سحر شوی څنګه پوهېدل شي چې ستاسو په کور سحر شوی دی اول به په دې باندې تاسو پوه کړو چې په یو کور سحر کیږي څنګه کیږي عالمې نښې څه دي او همدارنګه له دې وروسته بیا انشاءالله تاسو ته علاج هم وایو چې که د چا په کورنۍ باندې د کورنۍ په غړو باندې سحر او جادو شوي دغه علاج دی کولی شئ د خپلې کورنۍ علاج په خپله وکړئ خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدني صاحب را سره دی کور دې ودان و چې له ځانه سره لرو تاسو درانه لیدونکي هم کولی شئ کوشش وکړئ چې د نننۍ موضوع سره سم یعنی چې سحر موضوع ده خپلې پوښتنې له شیخ صاحب څخه مطرح کړئ مدني صاحب خلا خلاص ستړي مشي هرکله راشي الله خوشحاله له قدرمندو صاحب تاسو ته خپل درنو عزتمن لیدونکو ته سلامونه نیکی هیلی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته شیخ صاحب مهمه موضوع ده کیدای شي ډیر کورنۍ پکې ځان وګوري الله دې ټولو ته صحت او جوړتیا ورکړي ډیر په دغه تکلیفونو اخته دي زمونږ دا ټولنه لږ څه نه څه کوو افراد به نه کړي لږ زدي ده دغه خبرې پکې ډیر شته راځو که په سر کې په دې رڼا واچوي چې څنګه موږ پوهېدلی شو چې په دغه کورنۍ یا په دغه کورنۍ په غړو باندې سحر شوی الحمدلله الحمدلله رب العالمین ارسل الكتاب والنبی وحق الحق وابطل الباطل وهو ربنا ورب العالمین صلاة وسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین الطاهرین اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين وقال الله تعالى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى وقال الله تعالى وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دچی تاسو څنګه فرمایل سیرت محترم چې دا داسې یو موضوع ده چې ډیر زیات فیصدی د خلکو دې سره لاس او ګریوان دی نو موږ به نن ډیر کوشش وکړو چې انداز مو داسې وي چې زمون ټول لیدونکو عموما د دې خپرونې نه ګټه پورته کړي او ځان سره د قلم او د کاغذ تیاری ولري او ځان سره دا موضوعات یاداشت کړي تر څو دوی قلم او کاغذ پیدا کړي نو زه د مقدمې په شکل باندې د سحر پاکله مختصر یو وضاحت کوم انشاءالله سحر د پخوا زمانو نه په دې انسانانو کې روان دی لکه څنګه چې په فزیکي انداز کې د زهرو استعمال د انسان د مړینې لپاره استعمالېدل داسې په روحانیاتو کې او په تلسماتو باندې سحر مقابلې به کېدي او بل به یې د بینه وړل او حتی د مرګ او د قتل او د وژنې سبب کېده چې لوی بیلګې د قرآن کریم په متعددو آیاتونو کې د موسی علیه السلام د فرعون لعین سره مخامخ مقابلې د سحر شوي دي دا یو حقیقت دی دې کې شک نشته ما هم قدرمن چې صاحب دا سوچ کوو چې په افغاني ټولنه کې ممکن دا به زیات وي او لکه تاسو چې فرمایل زدي دي پکې خلک ځینې البته خو دغه څو ورځو را په دې خوا چې زه کله ټلیفون نه د دوستانو د لیدونکو ګورم او د دوی دا دردونه ګورم نو څه د یو تفتیش او تلاش په انداز کې مو معلوماتو که چې څومره په عربي
هوادونو کې سحر وس عملن په باندې کار کیږي، افغانان داغه په فیصدی کې ډیر کم دي. بلې، هلته ډیر دی. عربان اوس دومره په دې غضب باندې گرفتار شوی دي چې په بل باندې سحرونه د یو بل تجارت بندول، ځکه دا اوس مقابلې شروع دي، د یو بل کار بندول، یعنی سحر په هلته اوس اوج ته رسیدلی دی. نو الله دې ټول افغانان ترې نه وساتي. دلته به په یو فیصدی کې ډیر کم وي، او ځینې هغه خلک چې د ایمان سره یعنی البته خدای پاماني کړی ده او د ایمان نه خلاص خلک وي، هغوی به په دې کار کې ګوتې و خلک باندې به سحر کوي. ډیر لوی عظیم جرم دی. نو په عربي نړۍ کې هم دی او په اروپایي نړۍ کې هم دی، حتی په غربي نړۍ کې اوس دې ته ډیر زور ورکړی شوی. ما د دې علت البته کنجکاوی کوله چې دلیل څه دی. نو د قیامت په علامو کې یو نشر د سحر دی. خلک به د سحر نه ډیر کار اخلي د یو بل مقابل کې، ځکه وژنې مو وکړلې، قتلونه وشول، هر څه اټومي سلاح استعمال شول او ذروي استعمال شو د انسان د وړلو لپاره، د بین د وړلو لپاره چې څه وسایل و انسانانو په کار واچو. بیا یې هغه پخوانی تاریخ بیا راژوندی کوي، تاریخ تکرارېږي. نو د فرعون زمانه شوه په دنیا کې، یعنی فتنې زیاتې شوې. نو هلته د ظلم و بربریت جبر او د زور ازمایي سره سره د سحر بازار هم ډیر توچ شو، ډیر ګرم شو. دا د پیسو د پاره یو لوی عاید هم شو. دا چې سحر په دوه ډوله دی قدر منصرس، یو یعنی د سحر اقسام نه، صرف دغه دا چې د زمونږ په ټولنه کې یو سحر انفرادي دی، یو سحر اجتماعي دی. سحر انفرادي ته وایي چې په یو کس باندې سحر کیږي، په کور کې په دوه کسو کیږي، یعنی په فرد باندې کیږي، یا په دوه کسو کیږي، یا په درې کسو، یا په څلور کسو. دا عموما کیدی ته انفرادي ده، چې هر فرد باندې سحر کیدلی شي. هو، خدا چې سحر څنګه کیدی، دا اقسام موږ په تیر خپرونه کې ویلو. یو سحر اجتماعي دی، یعنی یو څوک غواړي چې په یو کورنۍ باندې سحر وکړي، ټوله کورنۍ، یعنی داسې به ووایي چې په هغه مکان باندې سحر وشي، په کور باندې سحر وشي، چې د هغې کې د کوټو تعداد، مثلا د تشنابونو، د اشپزخانې، د دهلیز، دا ټول بیا دوی په نظر کې نیسي، مطابق د همغه طول و عرض او مساحت تخمینی سره دوی بیا هلته سحر کوي. دا چې دوی څنګه سحر کوي، الله دوی سره خپله معامله وکړي او دوی د الله مجازات کړي، او لومړی دوی ته الله هدایت وکړي. اوس څنګه پوه شو چې موږ دلته سحر شوی؟ دوی تفصیل دبره شو خوړی کې به واخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عمر از موږ غاوري ستړی مشي، مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم سره مولوی صاحب، زما یو پوښتنه ده. یو مریض ده مولوی صاحب، ورزيږي د خپلې زبونه دي او په ځان نه پوهېږي، چې ورزيږي چې حتی د بدن اعضای خو دي یا تازه دي په اوپس کې سر پر اچي. نو هغه مرګي خو به نه وي؟ نو نه پوهېږو مولوی صاحب، چې دا مرګي دي ډېران دي، څه دی دغه ستاسي څه دی؟ ډاکټر ته موړی؟ او ډاکټر تمړه، ډاکټر دستا ته دوا ورکړې، یو ځل دم وکړه، غدم کې مو کوم چې دا تهران دي، د تهران ورسته هم دا سکتي کوم درې. ښه، سمه ده. خپرونه ګوره، شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه، راځو موضوع ته. شیخ صاحب، او همدارنګې چې په دې کور باندې سحر کیږي، یا یو کور دی ډیر په اتفاق دی، هر څه سم جوړ دي، دوی سره حسد کیږي، نو د حسد او دا د سحر علامې ورته دي، او بل ته لږ تفاوت به لري ممکن. نو څنګه وپوهېدلی شو چې دې کور باندې سحر شوی دی یا ورسره حسد دی؟ بلې، دې دپاره علماو مجموعا یو څو علامې ذکر کړي دي. که دا علامې موږ په خپل کور کې ولیدلې، په دې پوهېږو چې په دې کور باندې سحر شوی. لومړی دا چې ظهور الحشرات مفاجاتن، ناګهان، غیر د موسم نه، یو خو موسمي حشرات، بے موسمه، ناګهان، مختلف النوع، ډول ډول حشرات په کور کې را پیدا شي. میګیان پیدا شي، میګتانه چورته منګوي، مختلف ډولونه هر ځای کې، که سور تنور دی، که دیګدان دی، که اشپزخانه ده، که کور ده، که بستره ده، که تشناب دی، هر ځای کې میګتانه په چت او ځمکه باندې راځیات شي. میګتانه یا نمل، دا د سابق نشته، دا د خدای او مخلوق دی، ګرځي کورونو کې. یو ناګهانه د دوی زیاتېدل، سره د دینه د نورو حشراتو، ځینې وزر لرونکي حشرات وي،
ځینې تور تور غیر وزر لرونکي بال نه لري وزر هم دسې ګرځي را ګرځي، که دسترخوان چیرته ښه کبوره شیرینی هر څه چی، یعنی لعام عادت نه چې په کورونو کې کوم حشرات وي د هغې نه ډیر زیات یو دم ظاهر شي او مزاحمتونه شروع کړي. دا خلک که د هغې دپاره دوا استعمالوي، د وژون کې دواګانې استعمالوي، هیڅ اثر ورباندې نه کوي. دغه وژون کې دواګانې د هغه حشرات دپاره وي چې هغه طبیعي وي، هغه ځای کې پیدا وي، نو ته کولی شي د مږو دې شیانو دپاره دوا استعمال کړي. که د سحر په وجه باندې را پیدا شوي وي، بیا ورباندې دغه دوا اثر نه کوي، ورځ نیمې ورځ دپاره ازای بدلی را بدلی، نو مږ هم زیاتې شي ورسره، دا مچان هم بې اندازې چې ورسره مچۍ هم زیاتې شي، دا نور حشرات هم زیات شي. دی لومړۍ علامه ده د کور، که دا کېدای شي دا کور پوخ وي، پوخ کور وي، لیکن دا شیان پکې را پیدا شي. او طبیعي دا چې په خام کور کې یا کوم ځای کچه کور وي، نو هلته دا شی ډېر پیدا کیږي، لیکن دا بالعکس هر ځای کې دا په زیات انداز سره پیدا شي. دویم علامه دا د قدرمن سیره صاحب چې د کور کې یو قسم بدبوی پیدا کیږي، داسې بدبوی وي چې دماغ سوځوي. یو خو دا د ګندګۍ بوی دا نه، داسې یو سوځوونکی د دماغ بوی وي چې خلک فکر کوي چې ډېر مږکان یا ډېر مردار شیان دلته مردار شوي دي، او دوی بیا کور ښه نظیف ساتي، پاکې ساتي، تلاش کوي چې دا نه وي. دا بوی د مازدیګر د سهار او د شپې ټیم کې یو دم د چا سږمو ته ورسېږي، داسې لکه دا موږ ورته انجه وایي، څوک ورته انجه په فارسی کې ورته هنګ وایي، او په عربي کې ورته حلتیت وایي، مختلف نومونه دي. دغه یو بد بوی لري، دغسې یو بوی پیدا کیږي. حتی ځینې داسې فکر کوي دا کور کې چې دا زه ارګی کوم یا د خدای تنفس وباسم، دا بوی ما سره دی. هر یو ځان یا مثلا ډوډۍ یا طعام سوتره نظیفه ډوډۍ یا صفا سوتره بستره، نو داسې فکر کوي چې دلته یو بوی احساسیږي، بیا ورک شي، بیا داسې کشکۍ د خپل مشام یا سپږمې بیا وایي چې بوی دی، بوی نشته، بل هو ماته هم یو بوی راغی. دغسې بوی په کور کې غیر مترقبه پیدا کیدل، بیا دوی د عطر استعمال مثلا یا دا نورې خوشبویان استعمال کړي، هیڅ اثر ورباندې نه کوي، هغه بوی وي ورک شي، را پیدا شي، ورک شي، را پیدا شي. نو دلته دغه بوی دغه اثر د دې وي، ځکه دا بذاتهي هغه لومړی کې لږ خبره پاتې شو، دا کله چې کوم کور کې سحر وشي، هلته دا حیوان دا دانه دي، دا حشرات، دا ټول تکلیف شي، دا ټول بهر راوځي، ځکه دا زیات شي، ځکه هغوی زړه تنګ وي. دا حالات یعنی ظهر الفساد فی البر والبحر ما کسبت ایدی الناس، دا د خلکو د دغه بد عمل د لاسه هغوی په تکلیف شي، ځکه ټول حشرات بهر راوځي، کنه په هر ځمکه کې حشرات شته. دارنګه دا هغه چې دی سحر، دا نجس دی بذاته، بد شی دی، نو یو بدبوی په دې کور کې را پیدا شي. دا دویمه نښه ده. درېمې نښې ته راځو، خو اړیکې اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. خوشحاله اوسې، تم ستړی مه شي، مهرباني پوښتنه وکړئ. ماشومان مې خوب ویني هر وخت، دغه اوړو او لاندې کوي، او په همدې اوړو کې ډېر غټ کېږي، وایي چې همدا اوړه لاندې ټول هره شپه د اتو شپې کې سر په سر دغه خوب ویني، او اوبه نو ورور دا خوب به ځکه نه اخلو چې د دې تعبیر یوازې تاسو دپاره دی، نو باید هر څوک له دې تعبیره خبر نه شي. کولی شئ زموږ د میلمنو سره د دوی په شخصي ټلیفون باندې اړیکه ونیسئ، مننه، خدای دې وکړي چې خفه نه شئ. دوه نښې مو وړاندې کړې، شیخ صاحب درېمې علامې ته. نو تاسو بیا ما سره تکراروئ، ځکه چې دا دوستان ځان سره یاداشت کړي، حشرات شو، حشرات شو، بدبوی. درېم کراهیت البیت و راحت خارج البیت، کور ته چې راشي د ټولو زړه تنګي، او له کور نه چې بیا کله اوزي نو بیا راحتي. نو کور ته له داخلېدو سره یو خو دا زړه تنګوالی هسې هم خلک تفریح وکړم چکر وم، هغه نه ده، داسې زړه تنګوالی ورته پیدا شي چې فکر کوي چې اوس نفس مې وځي، دوی کور ته دا زړه دا سینه را تنګه شي، دا د کور د دروازې دیوالونه بستره هر څه ورته بدې ښکاري، نو د خپل کور نه بد راځي. او که هغه زنانه وي او که واړه وي، که هر څوک وي، چې کله د کور د درشل نه بهر اوزي، که هغه مسجد ته لاړ شي، که بل ځای ته لاړ شي، او کله چې د کور نه بهر شي، هلته یو آرام او سکون ورته حاصل شي. دا یو ځل، دوه ځل، درې ځل که تکرارېده هره ورځ، نو پوه شي چې په دې کور کې سحر دی، ځکه
قدرمن چیرې څه دا دغه چې د سحر دا یو قسم میکروب دی جراثیم چې نور دا لکه زروی دغه نه دی سلا دا د انسان لپاره څومره موزر دی دا دغه سي تلسماتي روحاني زری دی چې د انسان په روح باندې منفی اثر کوي روح یې راټنګي ځکه د انسان ژوند خو روح دی روح خفش نو تنگواله په انتهایی انداز کې زیات چی ټول جانبین ہوتا یعنی خاون تا مرمن تا بچان ټول ته زیات چی دریشو څلورم سستی پیدا شي په کار کولو کې مثلا نو خور کې د کاسی مین زی ظروف نیمای کې بدن لاسونه سستی کوي ودا کار په به ورستو اغه کاسی منزل په نیمای کې پری دی کالی منزل په نیمای کې پری دی ډوډۍ په خول هتا د خوراک په وخت کې ټول سستی د اعضاء او التراشی په انسان کې او کار ته زړه نه کیږي هیڅ چې د څه فکر کوي چې زدا کور کې هر څه سم سمکه کومه جوړوم لا به ته مخلوط کیږي یعنی کور خو منظم شي لیکن دوی ته په نظر ګډوډ راشي نو دغه ګډوډ کور دا سبب دی کیږي چې سړی دل سرچ زړی تور شي په استلا چې را د دې کور سم سمکه نه کیږي نو دا کور چې زهر څومره جوړوم نه جوړیږي در حال کې دوه کوټې دي ته جوړ نخ کاری دته جوړ نخ کاری دلته دې سره تا سستی راځي د ارخا راځي سستی تم غراځي سر باندې بوج راشي چې دا اوسوک جوړي څه फायदा قرار ناشتي بیا وې چې دا کور د مسلمان مانه راشي غاون مې مسله وظیفه نه راشي بیا پاتي بیا چې اوس کار مختبوږي بیا بهر سړی څه نقشه لري علماء ولیکلي چې کور ته لاړ سم مثلا دا بوټي مې دي د کور کې کو اویلې والا کور وغي دا به جوړوم دې ته به وبور کوم دا به ترتیبوم خو ځان سره پلان په دفتر کې یا موټر کې جوړ کړي کله چې کور ته نه نوځي بس په یو غزي او غزي کې سملی سست پوست وی لگا خډي کار چې کړي وي خو مانده وزل لوي دغه سستی په کې راځي یعنی تصورات خو وي نقشه جوړی په چې دا کور په دسه زړه کې بیدار زړه کې بیدار عمل کې هیڅ عمل کې نشي کولای هات مدا بیچاره کوشش هم کوي نو بیا یې بیا څه کوي بیا یې بیا لګ ماخام چې او بیا به وکم تعطیل کوي تعطیل او سستی دته سار وخت ورته را پاتې کوم بیا به د پروګرام جوړ کوم سار چې را پاتې دینه بد بدتري کور نه چوزي بیا سم شوی نو دغه تعطیل او سستی دا پکې راځي پینځم خیالات پکې وي چورتونه ټول کور کې عام او خاص دا په چرتونو باندې خیال پلوونه باندې لګي هر سړی چرت کدا شوی دا به خو کدا شوی دا خیالات دومره کې چې له حقایق نه دا وغه کې واړی مثلا په خیالات باندې یاره چنن می دومره تلاوت کړی وای چنن می دومره نفلونه کړی وای چنن می دومره کار کړی وای په خیالات باندې بیا چې خیالات د بازار نه راوځي په مغه غټ وټ کور کې ناشتي چې سم پلاس نه راغلی نو دا د کثرت د خیالات یعنی دا خیال پلو چې موږ ورته چورتونه کنه دا خو دار چا د پاره تصورات شته خو دا کثرت شي دومره انده سره زیات شي چې د کنټرول نو د ژوندګي نه وسی بل ته بیرش وړي کې بوخلو مهربان السلام علیکم ورحمت الله سید شریف از موږ غوري وعليكم السلام ستړی مې شه مهرباني پښتنه وکړئ شریف ما اور کابل نام ته ما څو نه ورو ده دې پښتنه مې وی یو پښتنه مې دا چې مثلا یو سړی دوی ښه دي چې او دوی ښه دي سره خو کی او دې بل سره پات کی یو ځل مو سره و کی یو خبره او بل خبر ده مولوی صاحب ته چې یو سړی د خپل ښه دي نه خفه وي او کله نه فرمانی وي دا څرک هغه ده نو دوی ښه دي ګناشتک نشه خبرونه غواره شیخ صاحب دی علامه دی یو دی بل سوال مده د استاد ته دی خادم موږ تاسو ما سره تشریح کیږي دا ټول مله پښتنه مانه نه خیر څنګه مو یا له دې ژوند د کی خبره شیخ صاحب راځو موضوع ته شپغم شپغم کې به پاتې شو لیدونکو ته به وایي چې شپغم دی یاد لري د لنډې د می وخت د می ته ورته قدر مون لیدونکو لنډه د ملرو چې تر مزه ل خبرونه سره پاتې شي درنو لیدونکو به هم ستړي مش شیخ صاحب راځو پینځه علامې تاسو ذکر کړې شپغم ته راځو او
شپګه مدا چې په کور کې په وړو وړو خبرو باندې جګړې جوړېدل، په هر کور کې جنگ جنجال مصیبتونه دا وی، خدا په کثرت سره وی، هنڅ خبره په نڅ خبره باندې، ځکه دا هر کور کې جنجال لږ نه، چار کور کې جنجال چې هر شوه اباز کور کې فکر دي چې ډېر غټ جنجال وشي وهل ډبول مې چې پښتنه خلک کینی مشران و چې څه خبره او شرم نه وي، ځکه دونه نارضي خبره دونه نارضي بالکل هیڅ خبره نه. نو دا وی ځکه قران کریم دا وی چې کچرته د خځې خاوند منځ کې خلاف راغی نو بیا حکم ولېږي فیصله وکړي، دینه معلومیږي چې دا جنجال له کور کې راځي. خپله ته مقصد دا لري چې په ډیر وړه چې بیخي ارزښ نه لري پاغه باندې دومره لوی جنجال جوړول چې گاونډیان ورسره په تکلیف او ډوړي نه وخت شو وخت شو وخت شو او بیا ورپسې د دوړو جانبانو کورنوم خبر شي چې خپل منځ کې دوی خوډب سره شروع کړي او بیا دا تکراری وی، یو ځل نه ورځ څو ځله په وړه خبره باندې جنجال جوړول. دلته دا وی چلته خدا ذهنونه عقلونه فکرونه ټول سحر نصر لا غلی بیچارهګان بس دی په وړه خبره باندې بل سره جنجال جوړي. او وم یا اخیری نه خدا چې په کور کې زینی وختونه د شپې یا د سهار لخوانه د سپی تور سپی یا د پښو په شکل باندې یو یو شبح یو شکل لیدل زرد نظر نه پنا کېدل. ها یو څلې دل سترګو ته چلی سیاي مثال تر چې فکر کې سپیډ سه منډه کړله بیا دې ور پسې आवाज مو کې سم نه ورشي آشپزخانه مثلا تندورخانه یا تشناور ور پسې ګور چې نشتل ته نه وتا او نه وای نشته یا دې پښو په شکل بیا دا چې پښو خاصم کور کې ګرځي دا هم مشکل نه یو د سې چې هغه شکل وګوري زرد نه ورکشي نو دی بیا وای چې چهره او شبه او سیاي مې سترګو ته راغله و مليدل دغه علامه کچیرته په یو کور کې راغله نو دا د دې نه خدا چې دلته سحر اثر شته اوس دا چې دا سحر اثر راغې آیا شریعت مونږ ته څومره ښه هدایت او ارشادات راهنمایي کړي چې فورا د خپل کورنۍ نه دغه مصیبت د سحر روکي او د همیش د پاره ځان تر نه خلاص علاج تر ازو چې علاج سره ډول له خوړی کا خلو. السلام علیکم ورحمت الله. الحمد الله زموږه غوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مې شمیره باندې پښتنه وکي. مهرباني. غږ مورک شو. لکه په زوره خبرې وکي زه. صحیح شو. و صحیح شو مهرباني پښتنه وکي. غاک مو بیت خراب شروع لک په زوره خبرې وکي. ها ستاسو غاک مانی موږ نه پویګو راز شیخ صاحب علاج ته. ها د علاج طریقه مو داسې په وضاحت سره ویل شي چې اوس د لیدونکو قلم او کاغذ راوخلی او ځکه علاج دی کنه؟ علاج دی بالکل. هم داسې مکه فکر سوچ ورته ونی شي ډیر اسانه ده. بیا خو فکرونه چیرته پاتې؟ لومړی دا چې قدرمن سیره سه مالګ نه ده مالګ او یو خدا مې ده مالګي او یو قسم مالګ لګ دی بوري په شکل غټه غټه او یو ډیر مې دی هغه نه ده لغټه مالګ دغه مالګ نه ده دا کوم چې دغه دا مالګي غټه ټکولې او دغه مالګ راوخلی په یو قاب کې. ها او یو ګلاس او برا واخلی. دریم د ګلاب اوبه دا دی یونانیانو سره شته ګلاب اوبه عرق ګلاب اکثره دا څوک وفاچې کورون ته وړي دا کی بوتل کی دي د خسته بوی لري دا درې اسباب په کار واچي. لومړی د مال کې بارک یو حدیث ته اشاره کوم. دا حدیث چې کله زما خپل مطالعه و البته د مختلف طرقونو پیدا کړي دا حدیث صحیح حدیث ته نسته په دې باندې څوک نقد نه کوي. دا عائشه رضی الله عنها کورته و زنانه را لې هودنه الته زینه داسې خبرې وکړي چې غږ کې د سحر اثر په دې خزکی په دې خزکی اچ څه ویلې دا یو مستقل موضوع ده قدم چې دې تعال ته څه خبرې وکړي چې بيخي د نه منلو وي. بله دا چې کله کور نه وته عائشه بيبي و چې لزر کوي مال غراوړي او هغه مال غراوړله هغه بیا په وبو کې واچول په کور کې پاش کړ. یعنی دا چې د مالګه کې کمال شته د مالګه خپل کمالات قدر دا مال کې تاسو سست مزار نه یوازې د خوراک د پاره نه خوراک د پاره نه یعنی د دې اصل ثابت دی. نو کله چې مونږه د مالګه ګلاب وبو او خالص وبو درې شان شو مالګه ګلاب وبو وبو دې څنګه به شروع کړو وبو
اور سارا گلاب ہو با اور فقط بسی یو مالگا گلاب او په پیسو اخسل کی او مالگا پیسو بند کرو نه ما کور کیسی منو اسی می دا با مخی تکی دی تاسو رور حافظی کور کې صحیح قرآن شریف صحیح الفاظ تو گویلی شی لمړی به دا مالگا پا دی بانی با سوره فاتحه گوارا سوره فاتحه الحمدللہ تو او ولد دوالین پوری او اور پسی دغا دا سوره بقره لمړی پینزه آیاتون الف لام میم تر هم المفلحون دا مسانا دی قران شریف ټول آسان ده چې دا وسته چلو نه دا سخت تل ته چې وسته تور ته چې ټول سوره بقره پیو نه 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 آسان ترتیب ده دا ځکه هم چې آسان ده پنځه آیات دا به وای آیت الکرسی بور سره وای با دا درې شو بیا غین ورسته با انما صنع کید ساحر ولا یفلح الساحر حيث اتى سوره اعراف کې بله وقدمنا الى دان لسمه سپاره کې وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلنا وهبان منصورا يوزل پیداوي قال موسى ما جئتم به سحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين دغه درې چې دي دیتا آیات ابطال د سحر وي چې موسى عليه السلام مقابله کول هغه خپل مقابل جانب ناکام ک دغه نو ورستو با دا چې درې وړ دم شو دا مال غبره واخلي قدر منسي دا د کوټو په کونج کې به واچي روغه روغه مال نه لکه پودر چا چا او دا او بچی دی او به او دا د ګل دا ګلاب چی دا دغه نه دا ظرف شوی چی دا نه پش پشک پش پشک چی دا او دا شیشې چی پیوینځي په دې کې واچی ګړې دواړه او په دې باندې دا د کوټو کونجونه دا شیشې دا ټول ور باندې ومینځي دا کارو کی درې ورځې دا مال گئی درې ورځې بعد دا مال بیا استه استه جارو کی ها صحیح شو نو دا و کړه ته کې قدر منسیر صاحب کدی یو ځل سر دا اثر وکړو فبها و نعمت کنه درې ورځو کې یو ځل کېږي درې ورځو کې یو ځل چې و کړه ته شي نو یو شو ورځې پوره کوي صحیح شو و درې یو شت یعنی مثلا نن د چې ورځ ده و شروع به د جمعې ورځې نه کوي مثلا جمعې ورځې نه شروع کړه جمعې ورځ هفته یک شنبه پوره به دا لري کې بیا به هم دغه ترتیب بیا وکړي دا او به د ګلاب او به مالګه بدم کی بیا مثلا دوشنبه سه شنبه چهار شنبه دسی بیا پروانه کوي چې بیا جمعه پکې ضرور نه ده شروع د جمعه نه ده نو دا چې وکړه ته پوره کوي درې ورځې بعد نو دا به یو شروع راځي شي bale دې سره یو لوی انقلاب د دوی په کور کې راشي مجموع کې ولې د دې علت سره چې د مالګه مې علت ویل بل دا چې دلته دا ګلاب نه ده خپل عطر دې سره دا سحر او جنیات او دا سخت تضاد لري گنددی کله چې په دې سره دا ګلاب کله چې دا ګلاب او بو یا دا ګلاب د میګي دا عطر یا دا او بو دا نفس مو سره ډیر نږدې نه شي قدر مسه یعنی دا الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم دا چې ول الضالین پورې وای دومره وای کله چې دا ختمي د سې کوف بکی چا او بو حرکت وکي دا تجربه کی دریم زل چې بیا دا کف کی وب بیا حرکت نه کی لکه څنګه چې اول کې شور خور د دې په فکر وکړ لکه ټینګی چې کال لکه او حلوا یو ټینګ شای چې دمه یو بلدار چې هر آیات چې منګل ته ویلې د هر یو آیات په سر کې بسم الله ور سره وای سمانه لکه بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین بسم الله الرحمن الرحیم الله لا اله الا هو الحي القيوم یعنی په دې هر آیات چې دا ابطال د سحر د آیت کرسی دا کله د سوره بقره اخیری آیتونه دي bale دا دې مجموع کې یعنی په سر کې وسره بسم الله وای دې کې یو شرط ده دا سږي چې د دباو د سپي یو بل چې کله دا کینی د دې تلاوت یا قرات ته قبله ته مخ واړی او بل دا چې الته سږي ماشومان د ځان سره نږدې نه کینی زکه دې دا الحمدلله د سې یو قوي یو قوي نسخه ده دا زکه دلته فکر وکړه چې هغه مثال زهریا چیندلې دی او سحر کړه ده دغه دفاعي شکل تور ته جوړه یعنی د واټومي سلا په مقابل کې د ژوند یو سلا جوړه نو دا او کې قبله تر مخ کې او داس دی ولري او ماشومان ځان سره نه کړي ان شاء الله العزيز دې سر بده یو شرز بعد به موږ تاسو ته ټلیفون وکړي خدای وو کې چې دا چا په کور کې د حال نیوي کوي نو دغه ته دا وي مننه شیخ صاحب اړیکلرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ رحمان اللہ زمو غاوری السلام علیکم سرت صاحب وعلیکم السلام جناب لازم کو سلام نوای علیکم السلام مهربانی پختنه وکي سرت صاحب مولوی صاحب خپل ما پختنه دا دا کوم هو علی چې د شهر مولوی صاحب هم کړو په دې کې تقریبا د سترې علامه موجودې لا څلور علامه نن خو دلته چې کورنۍ باندې څه څه او دا
خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې همدا اوس. شیخ صاحب رحمن الله خټکی ته اشاره کوله، زما پوښتنه همدا وه که په چا کې دوه درې څلور علامې راشي، همدغه علامې چې تاسو ذکر کړي شوی دی؟ بلې، دلته یوه علامه نه ده دیوونه چې کور کې راغله دا شی ده. یوه درې او څلور خو بیخي درې او څلور خو چې راغله دا خو مکمل بیا په ثبوت دی، په کې غرق دی، دوست به پشتارس خبره نور بیخي ثابته ده. یوه علامه هم چې دلته راشي دا شایسته، خو دیا وضاحت کوو قدر منصر سره، لکه مونږ چې مونږ مخکې ویلی کله کله سړی کور کې دلته انګي، کله کله جنجال وي، داسې نه چې دا هر څه مونږ په دې واخلو چې یاره سحر دا پخپله بیا سړی ته تشویش پیدا کوي نه، کله چې واقعیا دغه شی په کثرت سره ثبوت ته ورسېده چې دا بدبویي په بیا اندازې وه، مثلا د حشرات داسې نه چېرته میږیان وګوري، هله وایي زمونږ په کور کې سحر دی چې میږی مامان پکې ولید، میږیان خو په هر کور کې ګرځي. یعنی مونږ دا ویلی چې یو ناڅاپه کې مفاجات بې ساري ډول دومره زیات شي چې سړی کرکه تېنه راځي، چې هر ځای کې په دغه ګرځي، فوج فوج، لشکرې لشکرې، لښکرې ګرځي، سم کانفرنسونه او جلسې جوړې کړي، دغه حالت کې دی. داسې نه چې د دې علامو نه مونږ علامې یوه علامه وګورو چې دا فوراً دغه دی سحر دی، نه، هر علامه چې دی وي که یوه وي خو چې په همدغه انداز چې مونږ ویلي وي او مطلقې په علامې لیدل سره سحر نه دی. درې څلور که چا کې راوځي علامې خو بیخي سل فیصده دی. راځه عمر پوښتنې ته دا وایي، زموږ مریض دی، کله راغورځېږي خولې نه زګونه ځي، پیرانو ته یو مولوي صاحب ته وړی ویل چې پیران دي، هغه هم اوس نه دی ښه شوی، هماغه تکلیف دی. ممکن مونږ تاسو یو د دې هکله باندې تفصیلي خپرونې کړې وي. څه چې مشکل دی هغه د طب او د روحاني علاج په منځ کې کله کله داسې مرضونه مشترک وي چې پیژندګلو یې اسانه نه وي، ځینې مرضونه مکمل طبي وي. بلې، زه د علماو نه، علما الحمدلله دا کار نه کوي، ځینې هغه خلک چې هغوی دغه عملیات کوي، غوښتنه مو دا ده چې خلک په تشویش کې نه اچوي. یو سړی راغورځېږي، ممکن عصابي تکلیف لري، ممکن ضربې لیدلې وي، خولې نه اکثره قفونه په همدې راځي، او دا چاته وایي فوراً په دې باندې پیریان دي، نو دا سړی چې پیرانی شي او ټول کور سره په تکلیف شي، حتی ده سره نور څوک ناسته پاسته نه کوي، کور کې چې بل څوک مریض الوي ده پیران پې کېناستل، یعنی ټوله کورنۍ دې مریضه کړه، ممکن دا به د مادیاتو لپاره دا خبرې وي. خو که چېرته یقینا ثابته وه چې جنیات شته، هغه هم په شرعي علاج باندې معلومه شي، نو شرعي علاج ورته شته. داسې نه چې زه د پیران در باندې ناست یو بس زه ګرځي. او دویمه خبره پکې ډېره اهمه دا ده چې دا مونږ څه ویلې قدرمن سیرسې دا سحر دی. اوس دا چې مونږ په دې باندې نه پوهېږو، علم غیب الله سره دی. اوس که څوک راځي چې مولوي صاحب نو دا به چا کړی وي، او ته بس ورته لګیا شي صاحب چې دا بس یوه ښځه ده، هغوی ته کتاب کې وګوره، او کتاب کې وګوره، او داسې قدې دی، او په لاره چیزې داسې دی، او خوراک داسې کوي، هغسې حتمي دی خپلوانو. نو دا ګوره، دا مسلمانان په جنګ اچول دي، دا به د خود د قیامت په ورځ الله ته مسؤول. علم غیب د هیچا سره نشته، صرف مونږ دومره پوهېږو چې دا سحر وشو او دقه شرعي علاج دی. دا چې چا کړی دی هغه پوهېږي او الله یې پوهېږي، ورسره دغه سره الله څنګه خوښوي هغسې به ورسره معامله کېږي. مننه. سید شریف پوښتنې ته راځو. سید شریف وایي چې یو سړی دوه ښځې ولري، یو سره ښه وضعیت او بل سره بد وضعیت، څومره جرم دی؟ مونږ بار بار قدر مسری صدا ویلي، دا خو د شریعت واضح حکم دی، مسلمانان په همدې وروستو پاتې دي. که چېرته په ښځه کې مشکل وي، ځینې ښځې داسې وي چې مونږ کله که دا خبر وکړو چې حتماً به خاوند په ښځه ملامت وي، خو داسې هم ډېر کېدلی شي چې ډېرې ښځې په خاوندانو ملامتې دي. نو که چېرته ملامتي د ښځې طرف نه وي، خو د سړي غاړه خلاصه، بیا ښځه مجرمه ده، ښځې باندې لعنت دی. خو کله کله داسې وي چې سړی ملامت وي د ښځې مقابل کې، نو دې کې خو سړی حدیث دي، او دې کې زمونږ د فقهاو په کتابونو کې باب لګولی، باب القسم، چې په هغې کې به مساوات وي، عدل به وي البته، نه نو عدل به وي نه مساوات. نو دا قسم چې کوم تقسیم کړی دی، او که چېرته خدای نخواسته میلان یو طرف ته وي، دا ظلم دی، د شریعت خلاف دی، د خپل پیغمبر د سنتو خلاف دی، د الله ته مسؤول دی، مجرم دی. بعضې ښځې د میړه سره بد چلن وکړي، مثال دویم واده باندې، هو دا دې څه او څه دښمني ورسره کوي، بیا هم هغې نه د مینې او محبت او هغه څه چې د بلې ښځې ته راوړي، دا یې هم غوښتنه کوي چې ما ته یې ولې نه راوړي، ځکه خو د ده خو اصلي میړه، خو بیا دومره بد اخلاقي کړي چې د هغې زړه سل فیصده تور کړی دی. که بیا د میړه زړه چیرته غواړي، خو هم انسان دی، په بد چلن ورسره وکړي مجرم دی. جزا د سیه سیه ده. لومړی خو دا ده چې د دې ښځه چې ده طبعا د یو پردي کور راغلی تا سره اوسیږي، نو د هغې زړه نرم وي. بلې، خو که د ښځې دغه کړنه د اندازې نه زیاته شوه، نو بیا که سړی هر څومره هم کوشش وکړي
چې زړه هغه طرف ته ميلان ونه کی هغه بیا نشي کولای چې خزه خوشاله وساتي. نو ځکه شریعت دا وایي چې دا خزه بیا په لعنت د الله ده، دې باندې ملائکه لعنت ته چې د خپل خاوند زوروي چې میړه سره بد وضعیت کوي، میړه سره بد وضعیت کوي، دلته بیا خاوند نشي کولای کما حقه هغه څه چې باید وي کې وي کړی شي، ځکه خو د زړه هغه ميلان دی هغه چې بل طرف ته شونه بیا خو مسؤلیت ټول خزه دې خزه ته نورې خزم دا تانی ورکوي چې ته صبر والی تکړه شې چې درنه خوشاله شپه تیر نه کی. نو هغه خزه چې دا خبرې کوي هغه په یو حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت نه خارج خزه دي. رسول الله فرمایي کچا خزه د خاون مقابل کې، غلام د بازار مقابل کې امختک او دغه سي پارون کې خبره ورته وکړي، رسول الله فرمایي هغه زما امت نه ده. دا لوی مصیبت ته پدې ټولنه کې چې ډیر کسان به په خپل عمل د امت د مصطفی نه وتلی وي او د امتیت هغه لوی افتخار باندې به چری پاره کشي او د پزان باندې خبر نه لمړی دا هغه ځانانه د الله نه ویریږي دا کار دینه کوي، خو کچیر تا وی دا کار دی مرمن توای نو دا دومره رقم اقلی نه کوي، خدای نه خواسته چې خپل کورنۍ په خپل لاس باندې تباہ کی، ځکه سبا که هر څه وی دی سره درد ته هغه چا چې ورته خبري منفی کړي هغه د دې په درد نه خوري، نه هغه د دې په درد کې شریکی دلی شي، فقط هغوی به صرف اور ګرم ساتي، جنجال به جوړي، هغه په خپل کوري غم به دې په کور باندې. بله پښتنه دی وی خزینه چې خاوند خفوي او خزینه فرمانی کوي، خزه څومره مجرمه ده؟ زمونږ ټولنه خراب په هم دی چې ځینې البته چې هغه کم چې د شریعت هدایات او ارشادات دي د زنانو دپاره متاسفانه بیا هم ډیر د تاسف ځای دی چې مېرمنې خبرې نه دي. یو مېرمنه په دې فکر کوي چې زه خاوند مې خفه مې بلا ورپسې خپل لمونځ کوه خپل اودس کوه بچی میشتنو پاره څه ضرورت دغه سینه ده کنه، دا د دې خپل عقلی فیصله ده. مې ورته کور کوي خدای مې دې ضمان لري، خدای مې ضمان لري بالکل. نو دا دا دې دغه وی نو په دغه صورت کې کچیر ته خزه په خپل اولاد په خپل مانزه په خپل عبادت مغرور وي، خاوند ترې نه خفه وي او جرم هم د خزه طرف ته وي، نو دا په دې پوښي چې د دې خزه مونږ روزه عبادت نه قبلي ګوره، په دې باندې ذهن فکر خلاص کی دا قبول نه دي، نو څه زحمت وباسي مې په تهجد هم کوي پکې او تهجد هم کوي چاغشي، نو د وخت چې فاز مونږ لار تهجد خاص مرسته راغله. راځو شیخ صاحب د اوروبل پښتنه ته استخاره المونز طریقه. استخاره د شریعت په اساساتو کې اساسي رکن دی چې د الله د الله نه طلب د خیر مله د الله نه د خیر غوښتنه ده. په مباح کارونو کې بکیږي چې کوم کار مباح وي یعنی کوم کار فرض وي په هغه کې هغه نشته استخاره، چې مونځ وکم او زکات وکم کور نه کم او که حج وکم کنه دا پرې ده. مباح کارونو کې دلته کور واخلم جوړ کم نه کم دا موټر واخلم وانخلم داسې دې ځای کې خپل زوی د پاره مثلا خیخي وکم نه کم لور دې ځای کې ورکم، دغسې کارونو کې چې انتخاب کوي نو بیا به استخاره کوي. دوه رکعته لمونځ به وکړي، نو په دې دوه رکعته لمونځ کې په لومړي رکعت کې لکه څنګه چې نفل لمونځ کوي هغه وخت کې کېږي چې کوم وخت کې نفل کوي، هغه خبر دا ده چې د شپې وشي چې ویده شي، نو د شپې د خوب نه مخکې د مانځه نه وروستو د ماخوستن د مانځه نه وروستو د خوب نه مخکې دوه رکعته لمونځ دی نفل. په لومړي رکعت کې قل یا ایها الکافرون، په دویم کې قل هو الله احد لکه څنګه چې نفل کوي مونځو کې سلام وګرځي، بیا په سید الکائنات صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف وایي، تیار قبلې ته ناست دي، نو زه د بسترې خپل خوب دپاره برابر کړي، نو بیا به همدغه دعا کوم چې په حدیث مبارک کې راځي چې اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک الی اخره. پښتو ژباړه فارسی دا ده چې الله تعالی طلب د خیر کوم، تانه د دې کار خیر غواړم، که د کار کې ماته خیر وي اسانه کې، که راته شر وي یا الله ما ترې نه وګرځي په بدل کې بل کار ماته نصیب کړي. په همدغه اراده نیت دې استراحت وکړي، که هیڅ هم په خوب کې ونه لیدل دا کار کولی شي، که ښه خوبونه هم ولیدل یا خوشحاله طبیعت سره به خوب راپارڅي طبیعت نشیتو بیا هم دا کار کولی شي، که خدای نخواسته داسې خراب خوبونه ولیدل نو نتیجه منفی ده، بیا یې تکرار تر وو کشت وو ورځو پورې، یعنی استخاره شته تر وو ورځو پورې تکرار کړي، انشاءالله په دې وو ورځو کې هغه مثبت ټکي به درته معلوم. مننه شیخ صاحب دا چې د خپرونې د پای شي بي له تاسو مننه کور مو ده. الله خوشاله ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مې په لوی او مهربانه رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.